कंप्यूटर ऑपरेटर नेम नमस्ते क्लर्क शो द सैलरी चिकन नमस्ते और बसे कमान शो द टीचर शो सैलरी दाशो और बसे आदिशो और बसे हम टीचर शो द सैलरी दाशो دا کسان نیمه سره په یوه اداره کې کنټرول اے کنټرول سی سره کاپی کړو دی کې مونږ کړو سو پیسټ اسپیشل باندې کې د آپریشنز دا ټول شی وره ورپسې د ایډ سبسکرایب ملټیپلای ډیوایډ ترانسپوز سکیپ لینک دا سیزونه صحیح پیسټ لینک دی پکې نو دې کې دا څه سیزونه چې کوم دی ټرانسپوز دا بره شوی دی صحیح ده پیسټ لینک دا کوم ځای کې دی دا دلته وګوره پیسټ دا راشه دا یې ټرانسپوز دا موږ کړی دی پیسټ لینک چې کوم دی هغه دلته هم شته دی صحیح ده پیسټ لینک دا دی پیسټ هایپر لینک اسپیشل کسی کوم دی یو دا دی پیسټ صحیح ده پیسټ لینک دا دی صحیح ده ہاں پیسٹ لنک آیا اسے کسی کم لکھے پیش ہے کہ بے ایڈیٹنگ کی ایڈ ایڈ سے کر گئی لیکن اس مثال پر طور ندی یو کا سر کس تنہا دا 1000 ندی بل جکم دے 12000 دا سیدھا ندی بل جکم دے 3000 دا ندی بل 15000 دا 15000 تنہا دا سیدھا وہ دی کسام سے جکم دے کال پس دوی له چې کوم دی بجټ ووتو صحیح ده او دوی له تنها زیاتې دا شان تاسې یو 500 کسان دي دا ته چلېږه هر یو کس ته 300 روپۍ زیاته که تنها نو چې ته دا یو کس ته زیاتې یو کس سره پلس کې دا دې 12300 شوې صحیح ده نو دا به تا ما ډېر وهل ځکه 1000 تنها ده نو 13000 شوې 1300 شوې صحیح ده 12300 نو یې تر اوسه ده دا چې کوم دی سلیکټ وکړه کنټرول سی او دلته راغلم دا مې سلیکټ کړو صحیح ده پیسټ اسپیشل او په دې کې سو ایډ دا 300 روپۍ څه کا دا کوم چې ما سلیکټ کړي دا دې ټولو سره ایډ کا اوکے بیکي نو دا څه شو هغه 1300 شوې بل پسې 12300 شوې نو څومره کسان یې اوی سره بتاله هغه تنها پلس کې یا دوی څه غلطي وکړه ده صحیح ده فارمیسۍ والا دي دوایانې هر څه کړي دي او دوی دوایانو کې چې کوم دی کمی راغلی دی چې کومې پیسې دوی حساب کتاب کړی پای کې کمی راغلی نو یې جرمانې په وجه به د دوی نه چې کوم دی 8000 روپۍ د یو کس نه کټ کیږي ځکه چې دوی د فارمیسۍ نه دوایانو خرڅ کړي حساب کتاب غلط شوي دي نو 8000 چې یو نو ماینس کې نو یې طریقه اسانه دا ده چې دینه کاپي واله او راشه دا کسانو سیلري سلیکټ کړه چې څومره تاسو دي هغه 1000 کسان یې وکړو 2000 یې ټوله سلیکټ کړه نن ته راشه پیسټ سپیشل باندې به کلیک وکړي او په دې کې به سبسکرپټ وي سبسکرپټ وي ماینس ته منفي ته کټ کولو ته صحیح ده چې په دې مې کلیک وکړي اوکې کې نو دا به تاسې کې 8000 چې کوم ټول نه کټ شوه نو اسه ځینې کسان یو کس چې کوم 1300 تنخوا هغه به اوس څه ورکوي 6700 ورپسې نور ورکوي د جیو یو یو ته به پکې 4300 پاتې شي هغه تنخوا زیاته وه 12000 خوشحاله دا بل به 4700 د جیب ورکوي او دا بل چې کوم دی علي چې کوم دی ټیچر ده ته 7300 روپۍ به پاتې شي صحیح ده ولې چې د علي تنخوا وه 15300 نو دا شان دی چې کوم دی دې په ذریعه سبسکرایب کولی شو دا شانتي ورسره پیسټ سپیشل کې همدغه 300 یا 8000 اور سم ملټی پلی کولی شي بس ملټی پلی کې صحیح ده او دا شان په ډیوایډ مې کلیک کې تقسیم کولی شي صحیح ده نو څنګه چې اډ او سبسکرایب ټو دا شان ملټی پلی تاسو 300 کې په ټول باندې تقسیم کا اه دا ودي سر ور باندې تقسیم شي او ډیوایډ مې لیک اوکے ا شان په تقسیم دې سره به تقسیمي ها دا به دې سره تقسیمي بس مې ملټی پلی سبسکرایب
زیاتر جمع او ماینس پکاري. ها اور پسې کوم د پیس بلینګ بلینګ سکیپ بلینګ سکیپ بلینګ سکیپ بلینګ بس کار کې دا خالی سیم پکې مانس کرا ولې سی دا خالی سره غره کنټرول سی یا د ما دې کړو پرو دا ما ولیکن کې ایچ ای ان سی دا دا ایریا مې سړی کړل او دا مې سکلو کنټرول ڈی سم ڈاؤن پیل کلو سی ښا پیل کنټرول ڈی سم ڈاؤن مې کنټرول آر سره مې رائټ پیل کو سی دا او زه مې ټول پیل کو دی کې اوس ما دا بلینک کو خالی مې کو خالی دلته مې کنټرول سی سره سلیکشن واسطو زه مې دلته راځه پیسټ کا او بلینک چې کوم دی خالی به کې سکا سکیپ کا سی دا نو پیسټ او دلته به وایي سکیپ سکیپ وي پر هودلو تا او بلینک سوی خالی تا چې اوکے کې طالب کی خالی فری دی فری نہ ہو دیں سو جو alt control v paste special shortcut pe sahi da skip link okay ab us link bar de kam ne ta sake khali scene ne jo kam a bar da paste ke ab alex surf ke da wali ne ki sahi da ha aur transpose da jmar to ye rogan ta kare mun nikal rogan ta de rogan nikal kare mun ta na kada us mun dre kare mun ki da nikal shi vi na rogan ta de no paste special ke bas mai gre ki ٹرانسپوز اوکے بیکی تا سره وچ کوم نه سره شي نیم بتا سره نمونه بتا سره ټول څه کې راشي په یو رو کې راشي جواز بتا سره په بل رو کې راشي او کالم سیمری په بل رو ځان له رو کې راشي کالمونو نه وتا ته روغان کې راوړي روغان نه کالمونو ته په واپس راوړي شي ها بیا ور پسې چې کوم دې ټیسټ از هایپر لینک دې دې کې چې کوم دې لپاره ضروری ده چې دا تاسو وکړي صحیح ده په یو نوم باندې سی وکړي اوس دې کافي واهله کنټرول سی سره او دلته په دې بل شیټ کې ما کلیک کو پیسټ از هایپر لینک مای می کلیک صحیح ده یا باور شیټ کې په بل شیټ کې ځای کې تک کلیک کې دې ما چې کلیک وکړي دا ته وډارې هغه دې کل اوپن کړي صحیح ده ضروری ودای چې دا تاسو وکړي که څه وکړي دنه ته پیسټ سایبر لینک مای کې کې دا وتا سره بیا کار نک بیا د کاپی اس پکچر او پیسټ اس پکچر پکچر څه دوی تصویر ته وي تصویر حالت کې ایډیټینګ نه کیږي صحیح ده دا پیسټ اس پکچر کوم کاپی اس پکچر به تنه به واحدې کنټرول سی وکي نن دا ورناشي کاپی اس پکچر صحیح ده اوکے وکي نن دا کلیک کو پیسټ اس پکچر مای کلیک کا دا استاد تصویر حالت کرا لے دی لیکلو کی ایڈیٹنگ کی گی گورا او دی کی سو ایڈیٹنگ کی دی کی نکی گی ورے چدا پکچر دی تصویر سیدا بدے ما چ تک لیکو کی تن تم سرا ہیرے مینیو چ کم دے ویو دے کہ پدے کلیکو کی تن تا ہیرے مینیو فارمیٹ دے سو اوپن شی تن دا تصویر دے دے تے فارمیٹ امر کو جے سیدا دا کاپی اس پکچر کنٹرول سی سره به کاپی نه علی کاپی اس پکچر دا به کاپی اس پکچر په ذریعہ کاپی اهلی صحیح ده اس شو ان اسکرین دا چیک باب کې دا بیډ میپ هم د ځان دی تصویر فارمیټ ته هو هم دا ځان صحیح دی صحیح ده په ته دا چې کنه ان کې دام تاره کاپی اس پکچر اهلی دا ځان دی فارمیټ دی صحیح ده پیسټ او په دې سره پیسټ پکچر لینک کاپی پیس پکچر لینک بدلیے بتاؤ سر کنٹرول ڈی سر اب ڈاؤن پیل شی او کنٹرول یو سر او کنٹرول آر سر رائٹ پیل صحیح ہوا دم کاپی دا کنٹرول سی را نمسو فیس کاپی اس پکچر او دا پیسٹ پکچر لینک نو زم چې دلته راته پیسټ کا هو کوم پکچر چې لینک یې اون جوړي
پکچر فارمیٹ دی چې لینک کې جوړی مطلب دا ته زدا نو بدلوم چلته هم بدلی صحیح ده دا پکچر فارمیٹ دی کی کته ایڈیٹنگ کې دی کی بن کیږي او کدی فارمیٹ کې ته ایڈیٹنگ کې نه دا یو پکچر فارمیٹ دی او په دغه فارمیٹ کې څه کلیک کوي نو دی کی بوم کیږي صحیح ده دی کوسو چینجز کوي الته بلان کیږي ها تراشے کاپی ایس پکچر ہوا ہے کاپی ایس پکچر ٹھیک ہے اوکے دیکھو دل دے کلک پیس پکچر لنک ہاں دا یو کاپی ایس پکچر جی کم دے دا ویوز ایک دیز نا کاپی آجی دا پیس پکچر لنک جی کم دے دیز پارا بس آدھا کاپی آجی کنٹرول اے و کنٹرول سی صحیح دا سمپل کاپی باہ لیکن بیا بدا کار نکی در سان دے دا پارا پکچر فارمیٹ دا پارا کاپی ایس پکچر دے دے دا پارا کنٹرول سی والے کاپی باہ لے صحیح دا دے چھ دل تسا چینجز کے آغا بال تلان دے کی صحیح دا ہاں وقتی چی کم دے نکو امونگا دل تب بار پارمون لے بار کیو زبن زکی کو کم بیو چی پر چینجز کول بیا نکی دل صحیح دا آغا کی ایرر راشی صحیح دا نوزا کنکی دل دل تمون کلک کرو نو آغا کی ای پوجا گرر راشی بیا نکی دا خو پیسٹ کی خبر ہے بل کٹ کاپی پیسٹ طریقے فارمیٹ دا سیزن کم دے منگ دیجیے پوری پیسے کی ویلی دی ایم ایس ورڈ کی ویلی دی ایم ایس ورڈ ہوم ٹیپ چیک کرے تو گوری پاگ ویڈیو کی دا تا شو کی لیکن بدل بیا دار آ گئی دی ٹھیک ہے دل طریقے شو دی دا تو کم فارمیٹ کی شو کے کنٹرول آر سر میں رائٹ فل کو دیز دا ورے دا التے میں سوٹ کی نو دا دے دے پارمیٹ جکل لا پارمیٹ بدلو رے شی انگل جکم دے انگل شو کول واڑی یا ورٹیکل حالت کی ولار حالت کی راستے واڑی یا روٹیٹ مطلب تاو یرا دا کم طرف تے جکل تاول واڑی نا بت دیز نہ کول شی صحیح پارمیٹ سیل الائنمنٹ دیز نیم کولی شی نما دی خورا وستو او اوکی چکی دیز نیم کولی شی صحیح دا خواه بیاور پسی پیرگراف اینڈنڈ دی کانٹرول پلس آل پلس ٹیب صحیح دا دیز سر جکم دی لیکل پیرگراف کی پیچ کی یو طرف تو بل طرف تا دیش صحیح دا شارٹکٹ اسی دی شارٹکٹ پٹس کی اکثر را دی ہاں کانٹرول آل ٹیب دی شارٹکٹ دی کانٹرول آل ٹیب ٹیب ہاں ذرا شارٹ کٹ بتا دے کنٹرول آلٹ کنٹرول شفٹ پلس ٹیب آلٹ کنٹرول شفٹ پلس آلٹ کنٹرول شفٹ ٹیب ایم ایس ورڈ کے دے شارٹ کٹ کنٹرول ایم دے ہاں دا ضروری نہیں ہے کم شارٹ کٹ پہ ایم ایس ورڈ کی آب پہ ایکسل کی نہیں صحیح تھا دیکھے وہ بدل شارٹ کٹ یہی کہ وہ بدل شارٹ کٹ صحیح تھا کنٹرول ایم دے ایم اے پیراگراف انکریز ڈکریز صحیح تھا آئی کے بدل میں صحیح تھا ہاں دیکھ بھی ٹیکس ریپ ٹیکس ریپ بس کر کے لیکن دل تو دے میں جتنا ٹیکس ریپ راشی گور ایرو اتارا ہو دل دسری کری دی گورے میک اے سیل کنٹینٹ ویزیبل ود ان اے سیل بائی ڈسپلیسنگ اٹ آن ملٹیپل لائنز ملٹیپل لائنز مطلب دا مائکروسافٹ لیکل شوی کنه مائکروسافٹ ایکسل مائکروسافٹ ایکسل دلته زه مائکروسافٹ ایکسل لیکم وګوره مائکروسافٹ ایکسل هغه څه چې شو نیم دی بل کالم کې را دي بی ته واړو دو او که زه مائکروسافٹ ایکسل نه سوري کوم ایکسل یا مائکروسافٹ انٹر ایکسل لکھما صحیح تھا نو ماں سر یو رو کی ناراضی صحیح تھا پہ یو کالم کی سم ناراضی کی صحیح ہے دے بل کالم توڑی دلی کر دی کہ بل سے لکھما نو آگا صرف مائکروسافٹ بات کی آگا ایکسل اس دے کالم کی رشتہ خکاری بکی نا نو آگے دا پارا بتا پر ٹیکس ریپ مائک لکھ کی نہ بکی تا تا راضی کی صحیح ہے مائکروسافٹ
ټیکس ریپینګ چې کوم دی هغه داته هغه لیکل په هغه یو سیل کې راځی کې بیا ورپسې دی مرج سیل. مرج سیل به څه کار کوي؟ مرج وایي څه تا تاته ما مخکې ما په ایمسورډ کې ویلي چې مرج وایي انزمام څنګه زم کول صحیح ده دا ټول سیلونه دي زم وایي ګډون ته ټول یو ځای کولو ته وایي صحیح ده دا ټول کالمونه دي که زه دې کې لیکل کوم یا دلته څه نوټ لیکم نوټ صحیح ده هغه نوټ چې کوم دی هغه نوټ به څه کېږي به یو پیراګراف کې نه راځي یا یو سیل یا یو رو کې به نه راځي صحیح ده به بدل بدل راځي مطلب یو ځان ځان د کالم کې به راځي صحیح ده که نه دا ته یو مرچ کول غواړي چې دا ټول مرچ شي یو ځای شي نو هغې دپاره به څه کې دا به سلیکټ کړي څومره ځای مرچ کول غواړي به ټول سلیکټ کړي او دلته به راشي مرجن سنټر لیکلې په دې به کلیک کړي صحیح ده نو که ته نوټ یا څه لیکل غواړي وایټ ایریا ستا په کار وي هغه به ته دیز نه راخلي ښه بیا د مرج اکراس او دا ما سلیکټ کړو دا درې څلور کالمونه او دلته زه راغلم په دې مرجن سنټر سره په دې ایرو چې ښکاري دا ګوټ کې دې ما مې کلیک کړو دې کې اوس مرج اکراس ما مې کلیک کړو نو څه چلو شو کالمونه ختم کړو روګانې پرېښود صحیح ده نو مرج اکراس سره ته صرف کالمونه ختمولی شي روګانې به څه پاتې کېږي او کوم ځای ختمې نو هغې دپاره ضروري ده چې سلیکشن تا کړې که سلیکشن دې نه کړی به تاسو اپلای کېږي نه مرج سیل دا مونږ مرج وکړو چې کوم عام مرج هغې سره کېږي دویم ورپسې دی ان مرج چې کوم ځای تا مرج کړو مطلب سیلونه تا زم کړه یو ځای دې کړه هغه ان مرج باندې کلیک کړه به ختم شي ښه دریم نمبر بل ورپسې دی دا فارمیټ دی کوم پارمیټ دی نمبرنګ پارمیټ دی ته وایي نمبرنګ پارمیټ لومبیا دی جنرل جنرل پارمیټ جنرل موږ چې دا کوم حالت به ډیفالټ ایکسل کې کولاویږي دا جنرل نمبر پارمیټ مطلب دې کې ته اے بی سی کې لیکي که ون ټو تھری لیکي او هر څه دې کې لیکلی شي جمع منفي ضرب هر یو شیز دې کولی شي دا جنرل پارمیټ دی صحیح ده دویم نمبر دی کې دی نمبرنګ پارمیټ نمبر امپارمنٹ سے کہہ رہے ہو دیز مائی دا 324 میں لکھ رہے زن دران پر دی مان نمبر امپارمنٹ اپلائی کو نو دے سر بس چلی شی اور 324 دے ڈاٹ ڈبل 0 سے دے سر ڈاٹ نہ پاس 0 گان راجی دا 0 گان زیاد تیرا پکار دیا کم اغا دی نہ کم ولے زیاد ولے شی صحیح دا سر پارمنٹ دے دے بلے صحابہ رہنی صحیح دا یا پہ یوزے مائی مخ کی نے اپلائی شوئے دے نن د ګور جنرال پارمیټ اپلای دی ما په نمبر اپلای کو چې نمبر پارمیټ په اپلای شو اوس کو دلته زه 1 2 3 دی کومه دې سبا ډاټ نه پس اتوماتیک دا 0 غن راځي صحیح ده ورې چې په دې نمبر پارمیټ اپلای دی یا یو ځای کې تا ته تین سی لیکو ډاټ نه پس 0 غن راځي نو اب هغه ځای په سلیکټ کی هغه ځای په سلیکټ کې ولین ته په جنرال پارمیټ باندې کلیک کین بیا به 0 غن وسه نه راځي دلته ما دا لیکل وکړه کنه دلته زه لیکم سو دلته ما ون لیکو ایسا ډاټ ډبل 0 راغلی دلته مې ټو لیکم ایسا ډاټ ډبل 0 راغلی زم چې دا پې نه راځي نو سلیکټ به کړي او دلته به څه وایي جنرل پارمیټ باندې به کلیک کړي بیا به پې دغه نه راځي صحیح ده دې کې بیا نمبر پارمیټ کې ورپسې دی کرنسی پارمیټ کرنسی به صحیح دا به سا ډالر ساین راولي مطلب ایک دی نو ایک ډالر ساین ورسره راځي مطلب ایک ډالر ٹو ډالر تھری ډالر دې په ځای اوس آر ایس ایم راوستی شي آر ایس سیټنګ بیا کنټرول پینل نه کیږي کنټرول پینل کې ځان یو آپشن دی صحیح ده نو ډالر ساین په ځای اوس آر ایس یا یورو یا جر څه په کار ایستا راوستی شي بیا دې شارټ ڈیٹ اینڈ ٹائم ڈیٹ اینڈ ٹائم شارټ کٹ دی کې دې کنټرول کولون صحیح ده کنټرول کولون سره دی کې ڈیٹ راوستی شي ٹائم سره کنټرول شفټ سیمی کولون سره دا راوستی شي ڈیٹ اینڈ ٹائم صحیح ده دا ڈیٹ اینڈ ٹائم موږ چې کوم دی دا شارټ ڈیٹ اینڈ ٹائم دی مطلب 25/1/2019 شارټ کٹ دی کنه دا ته لانګ ڈیٹ اینڈ ٹائم واړی نو دلته په دې مې لیکه لانګ ڈیٹ اینڈ ٹائم نو سا 25/1/2019 څه جوړ شو فرایډے جنوري 25/2019 مطلب جمع ورځ دا جنوري میاشت دا فینیشن تاریخ دی کال 2019 دی نو دا لانګ شو شارټ کولی واړی یا دا لانګ فارمیټ اپلای لانګ فارمیټ په دې اپلای دی ان تر هغه چا لانګ فارمیټ اپلای کړی دی اوس که ته ڈیٹ اینڈ ٹائم راوستل واړی کنټرول کولون سره هغه به لانګ
اٹومیٹک بلان کی وہ سے لانگ فارمیٹ اپلائی شو نہ تو جو واپس یاد آشان ٹائم ام لانگ اپلائی کی صحیح تھا لانگ لانگ ڈیٹ اینڈ ٹائم تو واپس شارٹ کال والے نو بس ایڈٹ کی اور دل تبسو ہے شارٹ لانگ ٹائم دار سے اے شارٹ نکو پر ٹائم مائی کلک نہ بتاتا ٹھیک ہے دا پارمیٹ اکثر چینج شوی نہ بتا دینا تھا ٹھیک ہے دا پارمیٹ دا نمبر پارمیٹ ہبے دے پرسنٹ اس کو دل تے چرتا سریکل شوی سر پرسنٹ والا دا پارمیٹ اپلائی کے پرسنٹ پارمیٹ پر اوستل واڑی دیکھ کے پرسنٹ پارمیٹ پر اج سیدھا صرف پارمیٹ دے کے فارمولا نہ فارمولی بیرس تا فارمولا کرا روانی دن بیا اور پسی دے فریکشن فریکشن بس کار کے فریکشن ام میں پارمیٹ دل تے کوئی لیکن فریکشن سے تو ہوئی نہ سے بیک سلیش نشان دسی ہاں دا ایک بٹا دو ایک ہاں نمبر تے تقسیم ہو کر تو ہے فریکشن ہوتا ہے انگلش کی ہوتا ہے تو بٹا ہوئی کنا بٹا ایک بٹا دو نہ دا بٹا نشان جی کمی فریکشن دا دن تا مولی کو ایک بٹا دو مطلب ون اوور ٹو صحیح دا دا آئین سو جوڑ شو ٹو جنوری تی جوڑا شو دن تا ما تری اوور فور اوڑی کو آئین سو جوڑ شو سکس مارچ تی جوڑ شو ندا والی دا تی جوڑی گی چھ پدی دی جنرل پارمیٹ اپلائی دے برا گو رکھنا جنرل پارمیٹ دے تا کلا پدی پریکشن پارمیٹ اپلائی کی آشان علی بتا تا دا خپل اوریجنل حالت ایشو کی صحیح دا اور اس تا اپلائی کو لیش جنرل پارمیٹ سے اپلائی کیا لگا سرستیش بیور پسی دے سائنٹیفک بیور پسی دے ٹیکسٹ ندا امزان پارمیٹ سے اپلائی کیا لگا ٹیکسٹ پارمیٹ آزے کے بسر ٹیکسٹ سیکر شو سائنٹیفک نو دمرا ضروری نہیں دی بیا پاکولے چکا بیا دے کنڈیشنل پارمیٹ کنڈیشنل پارمیٹ کیوں بیا دے ہائلائٹ رولز ہائلائٹ رولس کی منبع کم دے گریٹر دین نے گریٹر دین مس کر کے لکدن تما سر نمونہ ما ودی کل اور سر میں کم دے مار سو دی گئے دا نمونہ ما ودی کل اس پوان جوان کمال جمال علی احمد دی مار سے کم دے دادا مار سے وائے تھے صحیح دین میں کاپی کو کیا ہے استاد ہم بھی کنور ہم پیس ہاں کنٹرول یا سر مثال ہے کلو دل ترا لے مسا تک کنڈیشنل پارمیٹ تھا پر کنڈیشنل پارمیٹ کی منہ بیس کلو ہائی لائٹ گریٹر دین پتہ کرا تو ہائی زیاد مطلب چاپ کے زیاد مار سائز تھی دے بیس نہ چا زیاد مار سائز تھی نہ بیس نہ ٹوڑو زیاد مار سائز تھی دے مجمع تو ہائی دو سو نہ زیاد مار سائز تھی نہ دو سو نہ دا سر پنزا لے کان دی چید بھی دو سو نہ زیاد مار سائز تھی لیکن اسکول دے پائے کہ ٹاپ ٹین کسان معلوم والی یا ٹاپ درے کسان یا دم معلوم والی پہ اسکول کی پانچ سو نزیات مارکس چاہیے تھی بس تو پانچ سو اوور کے ڈائریکٹ بتاتا کسان شو کی کہ یو کمال دے چھ سو چون اور دا بل جی کم دے جمع دا دانمون جد بھی دا مارکس پہ اس کی زیادہ ہے خاکم کلر کے شو کول والی جانتے ہیں دبورتا کلر کے یلو کلر کی شوشی یا تو گرین کلر کی شوشی اب اور تدل دپل ود آشن بتاتا شو کی صحیح ہے بیا کنڈیشنل پرمیٹ کی بلا خبر ادا دو لیس دین الگ دیکھیے ماں تک کم ہوا ہے شدید بیس نہ یا تیس نہ کم مرض چاہ اس تھی تیس نہ کم مرض یوم نہیں آئی تھی ایک پچاس نہ کم مرض چاہیے تھی دادری کسان دے یو اسد دے یو پواد دے یو اجی دے شدید بھی پچاس نہ کم مرض آئی تھی یو تریالیس یو چونتیس بل تریالیس صحیح ہے لیس دین سر تماری موریش ہو بیا اور اسی دن تم دا کلر خبر ادا تو کلر کی جانتا پھر کوریش بل کنڈیشنل پرمیٹ کی اور پسے دے بٹوین درمیان کی قتل والے الگ دو سو اور دو چار سو منتھس کی مارس چاہ استی دی صحیح ہے یا دو سو دو چھ سو منتھس کی چاہ مارس استی دی دا دو کسان دری کسان دی چھ دو سو دو چھ سو درمیان کی دوی مارس استی دی یو تین سو پینتالیس بل تین سو پینتالیس احمد دے پواد جواد وغیرہ صحیح ہے بل کنڈیشنل پرمیٹ کے دے ایکول ٹو برابر الگ دو چھ سو برابر مارس پکشتا نہ صحیح چھ سو چون برابر مارس تھا نہ بتاتا شو کہ چھ سو چون برابر مارس دو کسو آئے
conditional permit ke to between equal da atul shu bande text then content text pe ke ma to hai num pe ke katal wal jawad ali ali num sahi da pade ke da katal shi kha bal aur bas de conditional permit ke chikam de pade ke click ke aur da bas rate ke ala badata ta shu ke kha bal aur bas de ڈیٹ اکارڈنگ ڈیٹ چتا سر آگے کہنا ڈیٹ کے تک تلے شیر کر دیں تمنگ ڈیٹ انسرٹ کو ڈیٹ ہمرا اس تو پچیس نے راپ دیا ہوا صحیح تھا ایک نشور شو کہنا اور دویا میں میاش ہمرا لے درے من اور دین اور پسی بر میاش تو تم ڈالو نہ کہ دو ہزار ایک پچیس دو ہزار انیس تھے نمبر بس اسے بر ہم بوتی صحیح تھا دیکھ دام ٹول سلیکٹ کو دا یو کالم چې دا کوم ډیټ اینڈ ټایم موږ راوستل په دې کې اوس ما ته هسته او زه ورته مې درانه مو کنډیشنل پرمټ کې هایلایټ سیل رول په دې کې چې کوم دی سو ایڈیټ اکارډنګ کم کتل واړ یسټرډے کتل واړ مطلب سبا له سو ورځ ده یا سبا له سوم تاریخ دی صحیح ده یا بل ورځ ټومارو ټوډے هغه ته کتل شي صحیح ده نن سوم تاریخ دی ان دی لاسټ سیون ڈیز تیرے آپ تے وہ ورز رہا تو ہے اور لاسٹ دس ویک دا اب تا رہا تو ہے صحیح دا نو آغات دین نہ کہتے ہیں نیکسٹ ویک را روان اب تا رہا تا شو کا نو را روان اب تا دا ستائیس نو آنا دا دو پوری تا تا سریٹ کردے دس منت نا آٹو تا تا کہتے لیش دا ڈیٹ مانے تا اپلائی کرو لیش چی ڈیٹ نہیں نو کنڈیشنل پارمیٹ کی ہائی لائٹ سے رول یا تا نشے کہتے لیش بیر ڈپلیکیٹ ویڈیو الگ دا نمونو کی جمع سر کم راغلی په دې کې ماته ډوپلیکیټ نمونه ښایي چې ډبل پکې راغلي دې کې ډوپلیکیټ ویلیو ما کلیک کا نو تا ته ډوپلیکیټ ویلیو ښایي هغه که په نمبر کې راغلي بیکاز اسد نوم په دې کې یو ځل راغلی دی خو د ده ویلیو چې کوم ده ډوپلیکیټ ریالیس د علیم ده نو هغه ډوپلیکیټ ویلیو درته ښودلي صحیح ده یا شناختی کارډ نمبر یا شناختی کارډ نمبر هر چا بدل بدلي که نه نن ته اوس نمونه دي او دلته سی این آی سی ده سی این آی سی نن ته اوس شناختی کارډ نمبر یې لکه 17 300 1 10 9 0 46 45 10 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
هغه ډوپلیکیټ چې کوم ویلیو هغه تاته شو کی صحیح ده. بیا ورپسې کنډیشنل فارمیټنګ کې چې کوم دی هغه ټاپ باټم رول دي، ورپسې دا دی خو دا دی پورا بیا سوالو ختم به شي خوم صحیح ده، نه ختمیږي ټول.